تازه او پزړه پوری خبر ملا یعقوب د تورخم د جګړې غچ د پاکستان په چترال کې واخیست. طالبانو په چترال کې زیاتې پوستې سقوط کړي او تر سل زیات پاکستانی عسکر یې تارومار کړل. دا چې ملا یعقوب څنګه اولی له پاکستان څخه د تورخم غچ واخیست، د پاکستان پوستې ولې سقوط سوي، که غواړئ پوه سئ نو ویډیو تر پایه وګورئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. طالبانو له پاکستان څخه د تورخم غچ په چترال کې واخیست. تیره ورځ په تورخم کې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ سخته نښته رامنځته سوې وه. یاد نښته په داسې حال کې رامنځته سوې چې افغان طالبانو د افغانستان خواته پوسته جوړول او پاکستاني عسکرو پرې ډزې کړي. طالبانو زیاته کړې چې د پوستې د جوړولو هڅه یو ځل بیا کوو، که چیرې پاکستاني سرتیرو برید وکړ نو زموږ د خاصو ځواکونو له سخت غبرګون سره به مخ سي. اوس تازه د تحریک طالبان پاکستان ویاند ادعا کوي دوی یو نه ماتېدونکی اسلامي پوځ دی، د دوی تکل پر خپل رب دی، دوی د اسلامي نظام د حاکمیت لپاره راوتي دي او تر هغې به د آرام سا وانخلي تر څو خپل هدف ته نه وي رسېدلي. د ټي ټي پي ویاند وایي دوی په ډېره لنډه موده کې د پاکستاني استبداد رژیم پښې ولړزولې. تحریک طالبان پاکستان په ټول پاکستان کې خپل پوځیان ځای پر ځای کړي دي او د ضرورت په وخت کې هغوی په خپلو مشخصو ساحو کې عملیات کوي. تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي ادعا کوي چې د دوی ځواکونه په نوو مجهز وسلو سنبال دي، په دې کې لري هدف ویشتونکي سنایپرز ټوپکونه، د شپنی عملیاتو پر وخت لیزري او نور مختلف مهمات شامل دي. پاکستانی رسنیو خبر ورکړی چې پاکستانی وسلوالو طالبانو په خیبر پښتونخوا صوبه کې دوه امنیتي پوستې نیولې دي. د دې ډلې ویاند محمد خراساني د چهارشنبې په ورځ د وږي 15مه ادعا وکړه چې د دغه برید په پایله کې شپږ دولتي سرتیري وژل سوي دي. د راپورونو له مخې دغه دوه پوستې د افغانستان پولې ته څیرمه په جنجریت غره سیمه کې موقعیت لري. د تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي ویاند ویلي چې د دغې ډلې وسلوالو په دغو دوو پوستو کې د امنیتي ځواکونو پوځي تجهیزات هم نیولی دي. تر اوسه د پاکستان امنیتي چارواکو د تحریک طالبان د دغې ادعا په اړه کوم رسمي غبرګون نه دی ښودلی. د تیر کال له منې راهیسې کله چې تحریک طالبان پاکستان د دغه هیواد له حکومت سره اوربند پای ته ورساوه، د یادې ډلې بریدونه ډیر سوي دي. بلخوا د پاکستان په شمالي وزیرستان کې امنیتي سرچینو د پولې د اغزن تار د پرې کولو په مهال د تحریک طالبان پاکستان د څلورو وسلوالو د وژل کېدو خبر ورکړی دی. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو منړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.